والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. أما بعد. لكم ذن السجد پوری سبق شد. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. مولانا نزل الفرقان على عبده کے بحث ترشو. البتہ دا فرقان یا مصدر مبنی للفاعل لأنه هو فارق بین الحق والباطل. دا قرآن کریم دا حق و دا باطل په منځ کې جدائی کوي، نو ځکه دې ته فرقان وایي. دیم دا قرآن کریم ته څه شوی فرقان؟ دا فرقان معنا دار چې یجده بینا ولا یلتبس علیه. چاته چې قرآن کریم پیش کړي نو هغه مندګي بیان او هغه باندې څه التباس نه راځي، نو ځکه قرآن شریف ته څه شوی فرقان. ليكون للعالمين نذيرا. ليكون للعالمين نذيرا. دلته درې بحث لري. یو بحث تاره چې د ليكون ضمیر چاته راځي او د مدار چې د عالمین جمع ده، دا جمع ولې ذکر شوی ده. او درېمه مسله دا چې د نذیر معنا سره نو په ضمیر کې درې احتمال دي. یو دا چې د ضمیر راځي شي الله ته، ليكون للعالمین نذیرا، چې دا الله د مخلوقاتو د پارسی شي نذیر. نو دا احتمال له خدای احتمال درست نه دی. هغه دا چې الله تعالی ته نذیر نه ویل کیږي، ځکه د الله مبارک ټول اسماء توقیفی دي چې په شریعت پورې موقوف دي، او نذیر لفظ پکې ته نه دی راغلی. نو دا احتمال راسن ساقط دی. دو احتمالین دي چې هغه صحیح دي. یو دا چې دا ضمیر تراجع شي، د فرقان تراجع شي، ليكون للعالمین نذیرا، چې دا فرقان د مخلوقات ته پارسی شي نذیر. او دویمه دا چې ليكون للعالمین نذیرا، چې دا عبد د مخلوقات ته پار نذیر شي. نو دا ضمیر راجع دی یا فرقان ته او یا دا ضمیر راجع دی عبد ته. دواړه خبرې صحیح دي. دویم بحث للعالمین. نو عالمین جمع د عالم د ما سوا الله ته وي. سوال چې ما سوا الله ته وي نو دا جمع کیږي والے. نو جواب دار چې دا جمع کیږي د وجه د اجناس سره، ځکه چې عالم جنس په عالم سره متصف کیږي. عالم النبات، عالم الحيوان، عالم النبات ادا څه قسم ویل کیږي. نو دا جمع د دې د وجه نه ذکر شو چې ټول اجناس تور کسی شراچی شمول. جمع د دې وجه نه ذکر شو چې ټول اجناس تور کسی شراشی شمول، چې ټول اجناس تور کسی شراشی. ليكون للعالمین نذیر، چې ټول تور کسی شراشی شمول. نو عالمین جمع ذکر شو. سوال وایان سرولی جمع کی او دا خبره خو صحیح ده. عالمین او ټول ته ویل کیږي کنه، چاته ویل کیږي؟ ټول ته ویل کیږي. او خوان تو غیان سره جمع کیږي بیا ځکه چې د وجه د شرافت ته یعقل علی من لم یعقل. نو پیا او چا سره جمع کیږي؟ او عالم علامه وجود د صانع. نو عالم ته عالم ذکر وي چې دا یو علامه وی وجود د چا د صانع. ليكون للعالمین نذیرا، دلته دا نذیر لفظ ذکر شوی دی. نذیر مصدر دی لکه نکیرا، او دلته کې توصیف په شوی دی د دې عبد یا د دې فرقان د وجه د مبالغه نه، یا په معنا د منذر دی، یا په معنا د چا سره دی؟ په معنا د منذر سره دی. په معنا د چا سره دی؟ د منذر سره. یو سوال دی وربانه چې دا پیغمبر ته راځي شي یا فرقان ته، هغه نذیرم دی او بشیرم دی. نو دا نذیر ولې ذکر کیږي په مقابله د بشیر کې؟ نو د دې یو دوه درې جواب وي. یو جواب دار چې نذیر عام دی، کافرانی که مسلمانانی د ټولو د پاره، او په خلاف د چانه د بشیر نه، هغه فقط د مسلمانانو سره لګي. الجواب الثاني،
دی نذیر کی تخلی عن الرذائل او په بشیر کی دی کی دفع د مضرتی او په بشیر کی جلب منفعاتی نو دفع د مضرت اولی بیا جلب منفعاتی مریض ډاکټر للاشي دا سه دوایانی بوله ورکی چې دا مرضی پیسی شي اول دا نقصان ختم شي بیا به دوی ورکی چې صورت شي چې څه شي نو اول دفع د مضرتی دا غین رستو بیا جلب منفعاتی نو ذکر څه ذکر شو نذیر فتحدى بأقصر سورة من سوره مساقع الخطباء من العرب الأربع فلم يجد به قديرا مولانا دا لفظونه دي نو دی کې اول تشریح د الفاظو تشریح الالفاظ الواقعه فی الترکیب دویما فلم یجد به قدیرا دویما درجه کې لفظی ترجمه پدریما درجه کې فلم یجد به قدیرا باندې او سوال دی دا سوال جواب نو سوما باعث پکار دي راشا تحدى په معنا د نازع واستطلب طلب د طلب ٹھیک شو طلب د چایو کو د طلب او اصل کې دا حدو دا چکلبا او خان غیز غلول کنا نو هغه ته به داسې څه ډولکې واه چې د یو بل نسی شي مخ کې نو په مفهوم د حدو کې شي دی یو بل نه مخ کې والے نو موږ د چیلنج په معنا غستېش ٹھیک شو جی دویم اکثر په معنا د کوتا په معنا د چا سره ذکر قرآن کے بے اکثر سورہ فاتو بی سورتین التا تنوین برائے سشے دے تقلیر سورت تا سورت ہوئی لکہ دے ماخوذ دے رسول البلدنا لکہ سنگ دا کلی چاپیر دیوالی او محیط وربانی نو دا سی سورت پا مضامین مشتملی نو دیتا سوئی سورت نو دا حصه من القرآن ته وی چې پزان لنم باندې مسمای او د دریو آیاتو نه کم نه نو دې څه ویل کېږي سورۃ من سوره دا سور دغه مخ کی سورۃ جمع مساقع الخطبه مسقع منبر اغا بلیغ کستوی عالی الصوت توی چاہتا ویلے کی گی اغا کستوی چه دا دپا خبر بل سو غلبا نشی کولے نشی کولے غلبا نشی کولے الخطبا نفس من سر ذکر شوی دے دا جمع دا خطیب دا اغا کستوی چه راتت کئی پا کلام بلیغ علا رؤوس الاشهار على رؤوسنا او دے مساقع الخطبہ کی دا سے اضافت تے لکہ دا لیس چی اسد توشی لکہ دا لیس چی چاہتوشی لیس خلق نہ پی جنی او اسد خلق پی جنی نو دا اللیل لئیل اشپتت کتورا دا سی وشی نو من مساقع الخطبہ جمع دا مسقاپ دو منبر پشان اغا بلیغ کستوی عالی الصوت توی عالی الصوت صوت توی یا اغا کستوی چی بس بل آواز پدن غالبی عالی الصوت او سدع داسل کی دا سدع دیک نالے شرک چی اذانو کی سحر ٹائم کې اذانو کې نو ټول خلک اوري ځکه چې سکون وي نو ټول خلک اوري
نو دا مساقع الخطبہ کی دا اضافت غیر مشهور دے مشهور تا لکا لیس خمشهور دے تا اسد او مساقع او دا خطبان یو معنی مراد دا خدا یو پا مقابل دا بلکی دیر سدے مشهور نو مساقع الخطبہ معنی بهم دا شی لیس الاسد یعنی لوی لوی خطبہ عالی الصوت مقررین من العرب العرب دا عربا مبالغه دا لیل لیلاء تکت و رشبا نو عرب العربا خالص عرب خالص دا فلم یجد بیه منده نکا بیه پده سرا قدیر دیر قادر مبالغه دا پا قدرت اس راشا دا دی لفظی ترجمہ ہوکا فتحدہ چیلنج ورکا دی قرآن یا چیلنج ورکڑے دے چا دی پیغمبر یا اللہ چیلنج ورکڑے دے پاغا کوتا پکوتا صورت د سورو د دے چاہتے چیلنج ورکڑے ہو مساقع الخطباء یغلویو لویو خطیبان و غفصیح و بلیغ و خلقو تا دا فصیح بلیغ خلق تعلق دا چا سرساتا من العرب العربا دا خالص و عربونا دا چانا فلم یجد به قدیرا فلم یجد اللہ مندنکا به پدے سرسیش مندنکا قدیرہ سشی مندنکا قدیرہ قدیری مندنکا دیر قادری مندنکا چی دا قرآن میں سلے راوڑے گئے دا دا دی لفظی ترجمہ شو اراشد دیز تفصیل تا آیو سوال جواب تا دا تحدہ دا ضمیر چا تراجع دے اللہ تراجع دے اللہ چیلنج ورکو قل ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فأتوا او یا مطلب دارے چی دے پیغمبر چیلنج ورکو ہم اللہ تعالیٰ تو وی چتا چیلنج ورکو نو نسبت اللہ تم صحیح دے او چا تم صحیح دے پیغمبر تا چونکہ دو قرآن پر ذریع چیلنج ورکو شوے دینا قرآن تم صحیح کی دیش خودم رکار دے شدلتا کہ فتحدہ ضمیر اللہ تراجع کینو دا نزلم راجع دے موصول تراجع دے ٹکتا خو کہ تحدہ ضمیر چا تراجع کہ پیغمبر تا یا قرآن تا نبیا صحیح ذکر ندے چی دا نزل آغا راجع دے چاہتا اللہ تا او دا فاد عطف دا پارا دا نو دلتا ضمیر پکارو دا موصول تا سیشے پکارو موصول تا ضمیر پکارو نو جواب باو کو چی دا عطف پا کلمه دا فا دا سیلہ کا دو جملے جملہ واحدہ دو جملے جملہ او اغمخ کی ضمیر راجع موصول تا بس یکفی آکافی کی گی کہ دی دویم دے کہ راجع نمشی خیر دے ایک بینزے کی ضمیر خبر مانو نہ رسے دے پوشوی جی ما داوی کہ اللہ تے راجع کہ خیر دے نزل غم الذی ترے دامم شی خطعات تے راجع کہ نبیا ہو ذکاء تے ضمیر موصول تے راجع رے فتحدہ کے بعد اب عطف تے راجع شی دا عطف تے عطف کے خپکار دار کہ موصول جواب عطف په کلمې دا واو سره چی بیا تستا سوال وارد خو په کلمې رچا سره هغه دا دواړه جملتين داسي ک بمنزله جمله واحده بس هغه یو کې ضمیر راجع اما قبل معطوفه تنه عليها جمله کې راجع او ضمیر موصول تا هغه کافی کیږي په معطوف معطوف کیسه کیږي
اکثر صورت ما تاسو ته وې چې دا کوتا فاتو بصورتنا من مثله الته کې هغه تنوین د چا د پاره ده ناغره چې وړو کې صورت کوتا مساقع الخطبه چیلنج ورکړی دی چاته مساقع الخطبه یعنی هغه خطبه عالی الصوت تا هغه خطبه چې هغه عالی الصوت یو یعنی هغه فصیح بلی خلق چوچت आवाज هم لري تاسو سماوي دا یو رنگ شی دی لکه له سواسد یو غیر معروف یو بنا دامن د بیان د پاره دی فلم یجد به قدیرا نموندی نکدی اللہ به پدی پسی شبانے پدی چیلنج قدیرا سوقا قدیر پی مندنش دا اللہ دا عدم وجدان عبارت تے دا عدم وجود دا شینا دا کنایه دا دینا دا چه سرشتینا دا کنایه دا چانا دا چه دا سرشتینا ولی چې الله مندنه کې خو نه کنا په دې ځمانه یو سوال دی هغه سوال دار چې مندای نه کپدې چیلنج قدیری مندنه کا دینه خدا معلومیږي چې نفس قادر هو قدیر نه وای نفس قادر هو خو قدیر نه نفس قادر هو خو قدیر نه نفس قادر ہو قدیر د دین علماء کرام ډیر جوابونه کړل یا جواب ادا کړل چې دا قدیر په معنی د نفس فعل سره ده وما هو بظلام للعبید یعنی نفس ظلم نه کوي د څنګه چې ډیر ظلم نه کوي لکه دا څنګه چې دې ظلم کوي او نه لږ ظلم کوي او ډېر د څنګه دا نو فلم یجد به قدیرا مندین کپدی باندې قدیر یعنی مندین کپدی نفس قدرت والا څنګه نفس قدرت والا څنګه کو دې قدرت والا نه نفس قدرت والا الجواب الثانی دا مبالغه دا فعیل الد مبالغه د پاره چې د باب کرومه نه وي چې کله د باب ضربه نه نو بیا مبالغه نه دلته د باب ضربه نه ده د باب کرومه نه ده دا سویم جواب شروع دریم جواب مندین کپدی قدیر د قرآن مثل چراوڑی نو هغه قادر کس نشی راوڑی قدیر کس بیا راوڑی او قدیر موندنو شنو مثلی نشته د قرآن مثل چراوڑی نو هغه د قادر د وس خبره نه ده هغه د قدیر د وس خبره ده او قدیر نفی شو نو مثل نشی راوڑی ولی د قرآن مثل چراوڑی با قادر کسی سم کاغه به صحیح قدیر وي زنه مبالغه ده پاره مې کا سو جواب وش سلورم جواب دا د نفي اعتبار من اول کو د نفي فلم یجد د لم د دې من څه کو اعتبار من اول کو او د دې یجد د دې اعتبار څه کو د دې نفي اعتبار اول کو لو يطيعكم في كثير من الامر نو علتک استمرار الامتناع التسی شيء یو
امتناع الاستمرار یو استمرار امتناع نو آلتا منگا سشی اخلو مخ کے اعتبار کو نو قرآن کی سری چی پیغمبر تا ہمیشہ مخالفت کرے دے او کو ہمیشہ اتفاق نہ دے کرے ہمیشہ رشتے دے خلق سر کلا کلا خوری سر کر لے خو ہمیشہ نہ دے کرے نو بہرحال زیادہ جواب دیجئے کہ لکشان تی رکیق دے نو دا بپریق دو دا غدری جوابون سری صحیح یو جواب سے شو دا قدیر کو معنی دا نفس قدرت دویم جواب سے شو او دریم جواب دار ہے چلو قرآن پر مثل راتک کئی نو آغا کس کو قادر نشی کے دلے آغا کس کے دلے شی آغا قدیر کے دلے شی نو نفع دا چاوش ودو دکدا بل سوال دے چی نفع اعتبار اول کئی او خروستو کئی خواہی کہ بلا سی شید رکاکت پہ آغی ترستر ضرورت شتا دینا نو ترجمہ اداشوا چی فتحت دا چلنج ورک دی اللہ پا اکثر صورت دی سور و دی قرآن مساقع الخطبائی اگا عالی الصوت فصحا و بلغا و تچدا سوکتی دا عرب العربان بھی اگا عرب چاگا خالص نموندین کبھی ہی پدی سرا سی مندنکا قدیرن قدیری مندن صلی اللہ علیہ والبتہ دمرہ یو مسئلہ پاتش و پدے عبارت کے نور پکی سنشتے لیکون للعالمین نذیرہ دلتا علام کے یو بحث پاتش و چدا لام دا تعلیل دا پارا دے کلام العاقبت دے لامی تعلیلیہ دیتے ہوئی چدا مقدمی پر شیبان دے علام العاقبت دیتے ہوئی چاگا پا وجود کیا خبر سی مواخر عروس کو نو کدا لامی تعلیلی شنو معنی دارا چا اللہ نازل کرے دے قرآن علت دارے چی لیکون چی دا پیغمبر یا دا قرآن للعالمین نذیرہ نو دا خو فیل دا اللہ معلل بالغرض شو او افعال دا اللہ معلل بالاغراض ندی ذکر دا دے معنی خدا نا چی دا اللہ دا افعالو دا پارا دا غرض متمم دے کدا نہیں دا اللہ فیل بالعیاذ باللہ ناقصی دا خبر خو صحیح ندا نو افعال دا اللہ معلل بالاغراض ندی نو دا غینا منگ دو جواب اور یو جواب دارے چی دلتا دا غرض منگ نازل کرلے پا مرتبہ دا مصلحت نو لیکون مصلحت دا لیکون مصلحت پا کدارے چی للعالمین نذیراش دویم جواب دارے چی دا لامی تعلیلی دے لام العاقبت تے نو معنی دارے چی اللہ نازل کرے دے قرآن عاقبت دارے لیکون للعالمین نذیرا یا عاقبت دے دارے چی علی عبدہی بانی نازل کرلے عاقبت دارے چی دا عبد للعالمین نذیراش نو دیتا وی لام العاقبت لکا وبناو للخراب خلقو دا تعمیرات کرلی دا خرابولو دا خرابولو دا پارے کرلی جون تیرے دور دا پارا دی دا پارے کرلی دا خرابی دو دا پارا خونکو عاقبت دارے اولیدو للموت خلق پیدا شیدی دا مرگ دا پارا کر جون دا پارا خو عاقبت دارے چی بمبری ارسا والا شی بمبری کل من علی آفان کل شین حالکم للہ بچا اپیم متقوم الخالدون کل نفس ذائقۃ الموت خبر ختمنا یا پا قرآن کے فلتقتو آل فرعون لیکون لهم عدوا وحزنا آل فرعون موسیٰ راوچت کو چی دا دیل پارا دشمن شی و دا غم سبب شی ناغا چی راوچتو دا دید پارا چی غم شی کدا دید پارا چی بچی سرونی سر ولی عاقبت دا چی عدو و حزنا شی دا بلام العاقبت شی